طالبان د درې میاشتنی اورکم په بدل کې د 10,000 بندیانو خلاصون غواړي، په داسې حال کې چې د افغان سولې په تړاو د استانبول کانفرانس ته لږ وخت پاتې دی او د کابل حکومت له طالبانو د اورکم غوښتنه کوي. طالبانو په مشروط ډول د درې میاشتنی اورکم طرحه امریکایي چارواکو ته سپارلې ده. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې طالبانو د درې میاشتنی اورکم په بدل کې له امریکایي چارواکو د خپل 10,000 بندیانو د خلاصون ترڅنګ غوښتنه کړې چې باید د ملګرو له تور لیست څخه د طالب مشرانو نومونه وویستل شي او هم د طالب مشرانو پر سر امریکا د بهرنیو چارو وزارت د جایزې نوملړ ختم کړي. که څه هم امریکایي چارواکو د طالبانو دغې طرحې ته تر اوسه غبرګون نه دی ښودلی، خو د امریکا د استازو په مجلس کې د وسلوالو خدماتو د کمیټې مشر ادم سمیټ بیا وایي چې د بایډن اداره لا هم د دوحې تړون مطابق له افغانستان نه د ټولو امریکایي عسکرو د ایستلو طرحې باندې کار کوي چې تر اوسه نهایي شوې نه ده. د طالبانو رسمي ویان چې نه غواړي د اورکم په طرحه کې له موافقې وړاندې د هغې جزئیات رسنیز کړي، خو د دې طرحه په عملي کېدو سره به امریکا مجبوره وي چې د دوحې د تړون مطابق د طالبانو ټول بندیان آزاد او په ټاکنیزه نیټه له افغانستان نه ټول امریکایي عسکر وباسي. په ورته مهال د طالبانو سرچینې وایي د امریکا لخوا د طالبانو طرحې د نه منلو په صورت کې ښایي طالبان د سولې مذاکراتو څخه ووځي او د بهرنیو او افغان عسکرو په وړاندې خپل قوي تهاجمي عملیات پیل کړي چې له دې سره به افغانستان د جګړې یو خونړي فصل ته داخل شي. د روان کال پسرلي کې د طالبانو لخوا د پسرلني عملیاتو د ممکنه اعلان له ویرې د ناټو او امریکایي چارواکي غواړي په هره بیه چې کیږي طالبان د سولې بهیر پر مخ بیولو ته وهڅوي. که څه هم ناټو او امریکایي چارواکو ویره لا نه ده ختمه شوې، مګر طالبانو د اورکم په بدل کې نوي شرایط وړاندې کړي چې د دې شرایطو د پوره کولو لپاره امریکا د کابل په حکومت خپل فشارونه زیات کړي دي. د کابل حکومت چې تر دې وړاندې په طالبانو د تاوتریخوالي د زیاتولو پړه اچوله، اوس د طالبانو له نوي وړاندیز سره په ډیر مشکل کې واقع شوي. د کابل حکومت مجبوره دی چې د دې درې میاشتنی اورکم په بدل کې 10,000 طالب بندیان آزاد کړي. د شنونکو په باور د 10,000 طالب زندانیانو آزادول ښایي په افغانستان کې د سولې پروسه قوي کړي او بین الافغاني مذاکرات یوې پایلې ته ورسوي. شنونکي د طالبانو لخوا د اورکم طرحه وړاندې کول یو سیاسي افتکار بولي چې د سولې په ټپه ولاړه بهیر د روانولو لپاره یو غوره اقدام بللی شي.